السلام علیکم. یار د ګرافیک ډیزاینینګ شروع کولو نه مخکې خو پکار دا ده چې زه ستاسو څخه خپل شارټ انټروډکشن وکم، د هغې نه پس به بیا نورې خبرې کوو. زما نوم بلال دی او زه د لاوردیر تیمرګرې سره تعلق ساتم. ما ګرافیک ډیزاینینګ خو د ډېر وخت نه شروع کړی و، خو ما چې په کم وخت کې ګرافیک ډیزاینینګ شروع کوو نو په هغه وخت کې ما ډېر زیات کوشش وکړو. لکه هغه وخت نه بلکې زه به اوس هم ووایم چې که تاسو یوټیوب وګورئ، فیسبوک وګورئ، نو تاسو ته به په پښتو کې ډېر اول خو به میلاویږي هم نه، او که میلاویږي نو ډېر کم کورس د ګرافیک ډیزاینینګ دپاره به کورس وي. زیاتره خلک په پیسو خرڅوي، تقریبا 20,000 او 15,000 روپۍ باندې خلک لکه خلکو ته کوي که نه. خو زما زیاتره دا کوشش ته انشاءالله چې زه به تاسو ته دا ګرافیک ډیزاینینګ کورس بالکل پری اپ کاسټ ښیم، A to Z انشاءالله. په دې کې به یو څیز هم نه مس کیږي. نو زه په خپله سټوډنټ یم که نه، نو په موږ باندې په خپله هم ته پته ده لکه سټوډنټ لایف کې سړي ته ډېر زیات فاینانشلي مسلې سې وایي. نو انشاءالله ستاسو به ما صرف سپورټ پکاري او انشاءالله زه به تاسو ته ګرافیک ډیزاینینګ ټول کورس پر د پری اپ کاسټ زه ښیم انشاءالله. نو که چیرې تاسو هم ګرافیک ډیزاینینګ زده کول غواړئ نو هر یو کس یې کولی شي، داسې نه چې څوک یې نشي کولی. نو ټول ناول خو به تاسو زه خو چې دی تاسو ته به ایډوب السټریټر چې کوم دی دا اپلیکیشن یا ویب سایټس دا به یوز کوم. لکه زیاتره خلک دا ګیلې کوي که نه، وایي موږ ته څوک وایي ایډوب فوټوشاپ ښه دی او څوک وایي فوټوشاپ ښه دی او څوک څه وایي څوک وایي ایډوب السټریټر ښه دی که نه. نو زه به دا شارټ کټ دا خبره وکړم چې دا چې دی دا ټول دی یو کمپنۍ جوړ کړل دي. نو د هر یو په خپل ځای باندې خپل سکوپ دی. موږ به دا نه وایو چې دا ښه دی او دا ښه دی. زه چې دی اوس په خپل کله چې ما ګرافیک ډیزاینینګ شروع کړی دی نو ما د ایډوب السټریټر نه شروع کړی دی. نو ماشاءالله دې کې السټریشن او لوګو ډیزاین، پوسټري، هر قسمه څیز چې دی لکه په دې کې ډېر ښکلی په ماډرن طریقه جوړېږي. زه وایم چې دا ډېر زیات ماډرن دی، نور چې لږ زاړه ورجن دي دا ډېر زیات ماډرن دی. په دې کې هر قسمه گیم پکې چې څه پې ته کولی شي، ویب سایټ پکې جوړوي، موبایل اپلیکیشن پکې ډیزاینینګ کې، لوګو، پوسټر، چې څه قسمه څیز دی هغه ته هر څه په دې کې کولی شئ. نو زما څخه چې دی ایډوب السټریټر CC 2020 دی. نو که تاسو هم زده کول غواړئ نو ستاسو ته به هم CC 2020 ایډوب السټریټر در سره وي. نور تقریبا زاړه ورجنې دي ټول یو څیز دی، اوس لږ لږ ډیفرنس پکې، نور تقریبا ټول یو څیز دی، دومره ډیفرنس پکې نشته دی. نو دغه یو لږ شارټ انټروډکشن و زما. نو اوس زه ایډوب السټریټر کولاوهم. ما څه مخکې نه کولاو دی. نو فی الحال خو چې کله تاسو ایډوب السټریټر څنګه اوپن کړئ نو تاسو ته به یو داسې د ایډوب السټریټر چې کوم فرنټ دی تاسو ته به داسې نظر راځي، A4 سایز پیپر او پوسټ کارډ او ویب لارج، آیفون ایکس او HD ویو کسټم سایز. خو خیر انیویز تاسو به دا به فری دی او تاسو به ټول ناول به په کریټیو نیو فایل باندې چې تاسو څنګه کلیک کړئ نو تاسو ته مخې ته به یو داسې دغه زه دا سکرین ریکارډر آن دی دا لږ سایډ ته کوم. تاسو ته دلته درته تقریبا 6 آپشن درته ښیي. اول نمبر درته ښیي ریسنټ، سیوډ او موبایل، ویب، پرنټ، فلم اینډ ویډیو ان آرټ اینډ السټریشن. دې نومونه نه به تاسو ته اندازه کیږي چې دا څه دپاره دي. نو خیر په دې باندې زه ډېر ټایم نه اخلم، ستاسو ټایم نشم ویسټ کولی. خو ریسنټ مطلب لږ شارټ ورته ووایم. ریسنټ مطلب لکه تاسو چې کوم ریسنټ جوړ کړي، لکه په دې باندې ما اوس کار کړی دی ویب لارج، ویب ډیزاینینګ او ویډیو ایډیټینګ او A4 سایز چې کوم پیپر دی چې نارمل کوم پیپر دی دغه سایز والا دا هم دلته دې باندې ما کار کړی. زما څه په دې ریسنټ کې دا دي پراته دي ټول لیټر دپاره چې کوم دي. بیا سیوډ تاسو چې کوم څیز جوړ کړئ هغه بیا ستاسو دلته په سیوډ کې ستاسو پروت وي. بل موبایل لپاره اوس تاسو اپلیکیشن ډیزاین کوئ که نه نو هغه به دلته د موبایل نه سلیکټ کوئ. بیا پکې لکه د موبایل چې کوم سکرین دغه وي که نه هغه پکې لکه بیا سیم وي. نو آیفون ایکس آیفون دپاره لکه اوس ځان نه ته به ایپس جوړوي نه ځان نه به ډیزاین کوي، هغه او د انډرایډ کې ډیفرنس دي او هر چا ته پته ده. آیپیډ پرو نه دا د موبایل ټایپونه تقریبا ټوټل سامسنګ S8 او سرفیس پرو 4 او دا غونډه دي هغه دي
ټایپس دي. بیا چې تاسو ویب ډیزاینینګ کوئ نو به دلته دې ځای نه او پرنټ لکه ته به هله سوچ کې پرنټ به کله تاسو اخلئ. تاسو ته پته ده کله چې تاسو پرنټ مطلب تاسو له په مارکیټ پلیسز کې تاسو ته څوک کار درکړي که نه چې ماله دا سیز وکړه ته به د هغې هلته هغې ته ګورئ چې دا د سیز پرنټ کوي که نه دا په سافټ فارم کې زما نه غواړي یا په هارډ فارم کې. تاسو به دقې ته غټ زیات سوچ کوئ. که چېرې تاسو ته پته لګي مثال په طور ته چې یو پوسټر جوړی خامخا به پرنټ کوي که نه نو هغه بیا تاسو پرنټ چې کوم تاسو ته سایز درکړي دي د هغې نه به بیا تاسو جوړوئ. صحیح ده. دا خو خیر دا خو چې تاسو کله ورو ورو کېږي تاسو په دې کې ایکسپیرینس کېږي او دا دې سایټ ته اورینټیشن چې کوم دی دا خو دې خو به هم تاسو ښه په اسانه پوهېږئ. دا اربورډ سایز دی مطلب اربورډ دا به بیا ورو ورو موږ ښه په ډیټیل سره دا یو پروسس بیا موږ کوو. نو دغه لږ شارټ ډیفینیشن و زما او د اډوب السټریټر ستاسو سره. نو انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به بیا مونږ د اډوب السټریټر چې کوم بیسکس ټول دي ټول ناول به هغه کوو. ما زیاتره ملګرو ویل چې اول لکه ته چې دی تیوري شروع کړه که نه نو زه به وایم چې یا تیوري هسې فضول څیز دی اصل شی پریکټیکل دی چې ته څومره پریکټیکل ته یو کار کوې که نه تیوري هسې فضول ده. خیر ځای کې به ګورو کم ځای کې د تیوري ضرورت و هلته به تیوري کوو نور به انشاءالله زموږ کار به 99% پریکټیکلي ټول. نو نننی ویډیو ډېر زیاته اوږده کېږي دا دې ځای پورې پوره ده انشاءالله او په نیکسټ ویډیو کې به بیا د اډوب السټریټر نوی ټولز چې کوم دی هغې به شروع کوو انشاءالله.